अस्सलाम वालेकुम। नन मोږ डिस्कस کوو ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन. نو ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन څه دی؟ نو ګوره موږ ته پته ده چې ارت هر یو باډي ځان طرف ته څه کوي؟ اټریکټ کوي او دا ارت په څه لګي؟ دا ارت په یو فورس لګي، هغه ته موږ وایو ګریویټیشنل فورس. او دا ګریویټیشنل فورس د وجه نه په دغه باډي کې چې کوم एक्सेलरेशन پیدا شي، دغه एक्सेलरेशन ته موږ وایو ګریویټیشنل एक्सेलरेशन. ٹھیک شو؟ نو ډیفینیشن ورته لیکو چې ګریویټیشنل एक्सेलरेशन څه ته وایي؟ acceleration produced due to gravitational force. ٹھیک شو؟ نو داسې acceleration د موږ څه وایو؟ gravitational acceleration ورته وایو. هغه acceleration چې هغه تاسو سره produce شي د چا د وجې نه؟ د gravitational force د وجې نه. نو دغه acceleration ته موږ څه وایو؟ gravitational acceleration ورته وایو. gravitational acceleration به موږ denote کوو د small g نه. denoted by small g. ٹھیک شو؟ او د دې یونټ څه دی؟ نو د چونکې acceleration دی کنه، کتا سره ساده acceleration دی او gravitational acceleration دی، د acceleration یونټ موږ سره سی میټر پر سیکنډ سکوير. ټیک شو؟ ډیر سمز. د gravitational acceleration یونټ هم موږ سره میټر پر سیکنډ سکوير دی. اوس تاسو ذهن کې یو خبر راغلی وي چې کوم موږ تیر لیکچر کې ویلو gravitational field strength، نو هغه ته موږ سمال جی نه ډینوټ کړو. دلته کې موږ چې کوم دی gravitational acceleration د سمال جی نه ډینوټ کو. نو آیا دوه کې فرق څه دی؟ نو دوی خو ګوره ها، په gravitational field strength او په gravitational acceleration دوه کې څه فرق دی؟ نو ګوره ها، دا موږ ګوره د څه نه ډینوټ کوو؟ دا موږ د سمال جی نه ډینوټ کوو، او چې کوم gravitational acceleration دا موږ د سمال جی نه ډینوټ کوو. نو دا دوه آیا یو سیزونه دي؟ ګوره ها، یو سیزونه نه دي. که ته ګورې نو بعضې وخت د فار ایگزامپل د ارت د سرفیس د پاسه چې کوم gravitational field strength دی، نو هغه هم تا سره څه شی دی؟ 9.8 نیوټن پر کیجی دی. ټیک شو؟ او دې نه علاوه د gravitational acceleration که ته ګورې د ارت په سرفیس باندې هغه موږ سره 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير دی. ټیک شو؟ نو بعضې وخت دواړه ویلیو سیم کیدی شي، خو دواړه یو څیزونه نه دي. ښه ګوره، gravitational field strength دا موږ ته څه ښیي؟ دا موږ ته د یو فیلډ پراپرټي ښیي چې دا فیلډ سټرونګ دی که ویک دی. صحیح ده؟ نو دا موږ ته څه ښیي؟ describe the field property. صحیح ده؟ field property. صحیح ده؟ gravitational field strength دا موږ ته د یو فیلډ پراپرټي ښیي چې آیا دا فیلډ سټرونګ دی که ویک دی، په دغه فیلډ کې په یونټ ماس باندې څومره فورس لګي، دې ته موږ gravitational field strength وایو. همدغه شانتې gravitational acceleration موږ ته څه ښیي؟ نو gravitational acceleration موږ ته د یو object motion ښیي چې په یو فیلډ کې تاسو سره د یو object motion څنګه دی. ټیک شو؟ نو gravitational acceleration موږ ته څه ښیي؟ describe the motion of an object within the field. صحیح ده؟ چې په یو فیلډ کې د یو object motion څنګه دی، نو دغه موږ ته څه ښیي؟ دا موږ ته څوک ډسکرایب کوي؟ دا موږ ته gravitational acceleration ډسکرایب کوي. مطلب دا شو که تا سره یو باډي ده او د acceleration چې کوم دی 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير دی، مطلب دا شو چې د په دغه فیلډ کې چې کوم په ویلاسټي کې چینج راځي، نو هغه څونه دی؟ هغه تا سره 9.8 دی. ټیک شو کنه؟ او دغه رنګي که تا سره د یو فیلډ هغه gravitational field strength 9.8 دی، نو مطلب دا شو چې تا سره دغلته کې دا باډي چې کوم دی په پر یونټ ماس باندې یونټ ماس باندې څومره فورس لګي؟ 9.8 نیوټن فورس لګي. نو دواړو کې فرق څه شو؟ چې gravitational field strength دا موږ ته د یو فیلډ پراپرټي ډسکرایب کوي چې دا فیلډ سټرونګ دی که ویک دی، او gravitational acceleration موږ ته د یو object motion ډسکرایب کوي چې په یو فیلډ کې د یو object motion به څنګه وي. ټیک شو؟ نو اوس راځو خپل gravitational acceleration طرف ته. د gravitational acceleration چې کوم ویلیو د په سرفیس اف ارت باندې، نو هغه موږ سره دا 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير. ټیک شو؟ ډیر سونس. اوس دا ویلیو څنګه راغلی ده؟ نو دا ویلیو موږ باقاعده څه کوو؟ ډیرایو کوو. ټیک شو؟ نو تاسو به راشئ ډیرایویشن طرف ته. ګوره که تاسو ته یو ډایګرام علم، اوس موږ ډیرایو کوو څه شی 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير دا څنګه راغلی. ټیک شو؟
نو دا موږ سره شو ارت ټیک شو ارت او دا چې کوم دی د ارت څه شو سنټر شو. اوس کچری یو آبجیکټ تاسو سره بالکل د ارت د سرفیس د پاسه پروت دی دلته کې ټیک شو. نو ګور دا د سنټر نه والا تر دې پورې دا شو دا ریډیوس اف ارت شو ټیک شو او دا چې کوم دی ماس اف ارت شو ټیک شو او دا تاسو سره یو آبجیکټ ماغسته نو ماس اف آبجیکټ شو ټیک شو. نو موږ ویلي دي چې کله تاسو سره دوه آبجیکټ وی لګي یو ارت شو یو چې کوم دی آبجیکټ شو دوه چې کوم دی تاسو ماسز دي نو چې کله تاسو سره په نیچر کې دوه ماسز وی نو دا بس کې یو بل باندې با اټریکشن لګي یو بل باندې به فورس لګي هغه ته موږ وایو ګریویټیشنل فورس. اوس دغه ګریویټیشنل فورس برابر ده سره نو موږ ته پته را چې ګریویټیشنل فورس دا موږ سره برابر دی د gm1m2 ډیوایډډ بای r سکوير. اوس دلته کې ما سره یو آبجیکټ ته او یو ارت ته نو تبا m1 په ځای لګي آبجیکټ د m2 په ځای ارت لګي د دوه آبجیکټ کنه د 1 او 2 په ځای کتار یو لګي ټیک شو. نو زه به لیکم چې ما سره ګریویټیشن فورس دا برابر راغو د کیپټل جی او ماس اف آبجیکټ ماس اف ارت ډیوایډډ بای r سکوير r e سکوير ها ریډیوس اف ارت می واغسته. اوس موږ ته پته را چې تاسو سره کوم دا آبجیکټ دی ټیک شو نو دی باندې کوم فورس لګي زمکه ایته موږ ګریویټیشن فورس وایو نو دغه فورس ته موږ ویټ هم ویلې شو. نو تاسو ورته لیکئ چې ګریویټیشنل فورس د موږ سره برابر شو د چا د ویټ او ویټ برابر دی موږ سره د mg ټیک شو. نو چونکه دلته موږ سره آبجیکټ دی نو دا وتا سره شي ماس اف آبجیکټ g ټیک شو. اوس موږ داسې کار کوو چې د دې ګریویټیشن فورس په ځای به دا ویلو لیکو ځکه چې ګریویټیشن فورس د ویټ برابر دی ویټ د دې برابر دی موږ دا راولو دلته به پټ کو دا سره براشي ماس اف آبجیکټ g is equal to capital G mass of object mass of earth divided by radius of earth ټیک شو. اوس کدلته ته خیال وکړئ نو تاسو سره دا ماس اف آبجیکټ او دا ماس اف آبجیکټ نو دواړه ماسو کو دواړه می کټ کو چې دواړه می کټ ګوره ما سره یو پاتې شو سمال g capital G m e او divided by r سکوير پاتې شو صحیح ده. دلته به تاسو لیکم چې ما سره پاتې شو صحیح ده سپاتې شو سمال g is equal to capital G M E divided by R E square ټیک شو. ډیر سونه اوس ګوره دلته کې یو خبره تاسو کوم موږ سره جی چې کوم استعمال جی کدا سیا چې موږ په دویم چپټر کې ویلو چې موږ سره کم ګریویټیشن اکسلریشن دا به د هر باډي د پاره سیم وي خو چې کله تاسو سره ایر ريزिस्टेंस نه وي مطلب څه ريزिस्टिव فورسز نه وي صحیح ده کنه نو تاسو سره به او سوي دا هر یو باډي کې دروم وي او که سپک دا وسوي سیم اکسلریشن سره بلاندې راځي 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير سره صحیح ده. نو دا ولي ځکه چې کته د جی د فارمولا ګوري کنه نو د جی په دې فارمولا کې تاسو سره ماس اف آبجیکټ نشته مطلب دا شو چې جی دا تاسو سره څه کوي دا does not depend on mass of object صحیح ده په mass of object باندې ډیپند نه کوي که ماس تاسو سره زیات وي آبجیکټ او که یو آبجیکټ ماس تاسو سره کم وي که یو آبجیکټ دروند وي او که یو آبجیکټ سپک وي خو چې کله تاسو سره د فری فال موشن کې مطلب ایر نه وي ویکیوم وي نو تاسو سره به دغه باډي چې کم اکسلریشن دا به تاسو سره سوي سیم وي که تاسو دروند یو کاڼی راوښتو که یو پیج راوښتو دواړه به سیم اکسلریشن سره لاندې راځي ټیک شو. نو ځکه مونږ وایو چې تاسو سره دا ولې دواړه سیم راځي ځکه چې تاسو د جی په ویلیو کې ماس اف آبجیکټ نشته جی په ماس اف آبجیکټ باندې ډیپند نه کوي جی ډیپند کوي په ماس اف پلانټ باندې چې تاسو سره فار ایگزامپل ارت ته کمون دی که یو بل پلانټ ته نه چې کم یو پلانټ وي نو ګوره د پلانټ په ماس باندې جی ډیپند کوي چې ته پلانټ چینج کې نو تاسو سره به جی چینج کی خو که ته آبجیکټ چینج کې مطلب یو آبجیکټ غټ واغښتو یا د ورکوټه واغښتو نو تاسو سره به جی باندې اثر نه غورځيږي ټیک شو. ډیر سونه اوس موږ دلته کې ویلوګانې پټ کوو او موږ ګورو چې آیا د جی ویلو موږ سره 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير راځي کنه راځي د سرفیس اف ارت باندې مطلب بالکل د ارت د سرفیس د پاسه د آبجیکټ ما هغه اخیری ټیک شو. نو ویلوګانې پکې پټ کوو تاسو ولیکئ چې سمال جی از ایکوال ټو ګوره د کیپټل جی ویلو موږ ته یاد وي چې 6.67 ملټیپلای 10 پاور -11 نیوټن میټر سکوير پر کیجی سکوير صحیح ده کنه -2 مطلب پر کیجی ډیویژن کې ټیک شو. نو دا ویډیوګانې وتا سو یاد ساتئ دا کرانګي ماس اف ار چې کوم دی هغه سره د 6 ملټیپلای 10 پاور 24 کیجی ټیک شو او ګور لاندې موږ سره شی ډیوایډډ بای ریډیوس اف ارت تاسو ولې کې هول ډیوایډډ او لاندې دی ریډیوس نو ریډیوس موږ سره دی 6.4 ملټیپلای 10 پاور 6 میټر صحیح ده خو دا پاسه په هول سکوير دی نو هول سکوير مې ولیکلو ټیک شو. تاسو سټپ بای سټپ تاسو دا کیلکولیټ کوئ. اوس په چلو کما
د ټول نه پهله به زه دا چې کوم 6.67 دی او کوم 6 دی دا دواړه خپلو کې منټیپلای کوم د 10 پاور سره به ګوتې نه وهو ښه نو ګوره دا دواړه منټیپلای کوم لاندې به سکویر والم نو تا سره به راشي جي از ایکول ټو ګوره 6.67 او منټیپلای 6 دې نه به موږ سره څه راشي 6.67 منټیپلای 6 دې نه به موږ سره راشي 40.02 به راشي صحیح ده او ګوره منټیپلای په خپل ځای راغو 10 کی پاور ماینس 11 په خپل ځای راغو صحیح ده کنه او ورسره چې کوم دی منټیپلای 10 کی پاور 24 په خپل ځای راغو او ګوره ښه یو کېجی دا تا سره په پلس 1 کې دی او یو کېجی دا سره په ماینس 2 کې دی نو دا صرف یو خو ختم شي ماینس 1 پاتې شي تا سره به راشي نیوټن میټر سکویر او پر کېجی به راشي صحیح ده کېجی ماینس 1 به راشي ځکه چې یو ته کټ شو ٹھیک شو لاندې به تا سره راشي ګوره چې کله زه داسې کار وکړم چې د 6.4 سکویر ولم دا سکویر په دین دی سکویر په دین دی سکویر په دین دی صحیح ده په درې وانه سکویر دی نو تا سره به راشي 6 پاور سوري 6.4 power 2 دینه به موږ سره راشي 40.96 او منټیپلای او ګوره دا چې کوم د 10 کی پاور 6 او پاور 2 ډبل پاور دی او ډبل پاور موږ سره ساده منټیپلیکیشن کیږي لکه داسې ګوره 10 کی پاور 6 او ورسره څه پاور 2 دی نو ډبل پاور دی ډبل پاور په لګي ساده منټیپلیکیشن کوي نو 6 2 12 راغو صحیح ده دا به تاسو راشي 10 کی پاور 12 راشي او دلته کې په میټر سکویر دی نو میټر سکویر راشي ٹھیک شو اوس پتا اوس چلو کوي چې تاسو وګوره دا میټر سکویر به د میټر سکویر سره کټ کوي ٹھیک شو نو تاسو سره څه پاتې شو تاسو سره دا چې کوم ویلوګان دا پاتې شو اوس پتا دا 10 پاور 12 نه دا بره بوزي دا به 10 کی پاور ماینس 12 بشي او دا دوه ویلوګان په خپل کې ډیوایډ کی نو ګوره ورته ښه زه چې کله ډیوایډ کما 40.02 ډیوایډډ بای 40.96 نو دغه ما سره راشي 0.77 ملټیپلای صحیح ده او ګوره ښه 10 کی پاور ماینس 11 ملټیپلای 10 کی پاور 24 ملټیپلای 10 کی پاور ماینس 12 دا 12 برابر ماینس 12 او دا ښکارنګي ګوره ورته ښه نیوټن موږ سره برابر دی د کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر او یو سره دغه کیلوګرام پر ډیویژن کې پر کېجی دی صحیح ده کنه نو ګوره دا پر کېجی او دا کېجی بخپل کټي صرف میټر پر سیکنډ سکویر و پاتې شي اوس ګوره ورته چې کوم دا مو سره دا ټول 10 پاور دي نو ګوره ټول بیسس سیم دي پاور نه به جمع کوم دا به تاسو سره دلته کې وایي کې از ایکوال ټو جی صحیح ده نو جی از ایکوال ټو اوس ګوره 0.977 ملټیپلای دا ټول پاورونه چې کوم دي سو کوم 8 کوما نو چې ته کله دا ټول 8 کې نو بیسس سیم یو بیس پته راوالي نو -11 + 24 - 12 صحیح ده کنه نو دینه مسله شي اور سره پاتې شي میټر پر سیکنډ سکویر ٹھیک شو اوس ګوره ورته تاسو سره ګوره که دا -11 او -12 خپلو کې زه یو ځای کوم نو دې نه به راشي څه شي 23 راغو صحیح ده نو -23 راغو او 24 راغو نو -23 24 ورځې +1 راغو نو تاسو سره به راشي جی از ایکوال ټو 0.977 ملټیپلای 10 پاور څه پاتې شو 1 پاتې شو 24 نه چې 23 ځي نو 1 پاتې شو او سره به راشي میټر پر سیکنډ سکویر اوس ګوره چې کله زه دا 10 دې سره ملټیپلای کوم نو تاسو سره به راشي 9 پوینټ بدل تر راشي دا 9 او دا 7 په منځ کې ځکه چې 10 سره ملټیپلای شو 9.77 بس 10 خو ختم شو نو تاسو سره به راشي میټر پر سیکنډ سکویر به راشي اوس ګوره که زه دې راوندینګ اف وکړم نو 7 ګریټر دین 5 دا به ختم کوم مخکې به دې سره څه کوم 1 پلس کوم تاسو سره راشي جی از ایکوال ټو 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ټیک شو لیسنس د دې نوم دا پته ولګی دا چې د ارث د سرفیس د پاسه د جی ویلیو سره د ګریویټیشنل اکسلریشن ویلیو سره هغه 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر دا موږ ډیرایو کا خاطر ته مې ته لیکلی و او دلته مې ته ډیرایو کا ټیک شو لیسنس اوس راځو یو بل خبره ته چې موږ سره کچري موږ یو آبجیکټ د ارث د سرفیس نه بره یوسو نو آیا د جی په ویلیو کې بس چینج راځي ٹھیک شو کنه د ارث د سرفیس نه زه د آبجیکټ څخه کوم لګ بره وړم لکه ډایګرام به تاسو دلته کې زه جوړ کوم صحیح ده اوس ما فی الحال داسې کار وکړو چې دلته به زه یو لاین وم داسې ټیک شو دا شو صحیح ده اوس ګوره دلته کې چې کوم دی ارث مې جوړ کړو ټیک شو دا شو ارث دا د ارث شو سنټر او دا شو څه شي ریډیوس اف ارث صحیح ده ار ای شو آبجیکټ پهله دلته اوس مې د دې ځای نه یوړو دلته مې وړو ټیک شو دلته مې آبجیکټ وړو چې دلته مې وړو نو دا څه شي شو د ارث د سرفیس نه څه هایټ ته مې وړو اوس ګورو چې یار د جی په ویلیو کې تاسو سره څه چینج راځي نو ګوره ښه تاسو به ورته ولیکئ چې کچرې مونږ دا آبجیکټ څوک دا مونږ بره یوړو نو دې خوا لږ راشي ښه دې فارمولې ته راشي څه شوه دا یو ده ټیک شوه
دی فارمولې ته وګوره دا سره د جی فارموله ده. اوس کچری ما یو آبجیکټ څوک د سرفیس اف ارث نه مې بره یوړو نو ګوره یو خو ریډیوس وو او ریډیوس سره سره نور په څه کې چینج راغو مطلب څه مې سره زیات کو هایټ مې سره زیات کو نو دغه فارموله به تاسو سره دا رنګ راشي چې سمال جی از ایکوال ټو کیپیټل جی ایم ای ډیوایډډ بای ګوره یو تاسو سره ریډیوس اف ارث ته د دې ځای نه ولا تر دې ځای پورې او مزید د نور سره هایټ باندې نور برم یوړو نو پلس ایچ دا ټوټل چې کوم دی ډیسټنس دی د سنټر اف ارث نه ټیک شو او دا پاسه پس شه هول سکوير دی. نو دې مطلب دا شو چې جی ګوره انورسلی پروپورشن ټو هایټ دی چې څونه ز هایټ زیاتوم د جی ویلیو به تاسو سره کمیږي. نو دلته موږ دا پته ولګی دا چې ګوره د ارث د سرفیس د پاسه د جی ویلیو 9.8 و او کچری زه مون ته لاشم د جی ویلیو تاسو سره 1.63 راځي ولې ځکه چې جی ویلیو تاسو سره هغه هایټ ته انورسلی پروپورشن ده څونه چې ته د یو آبجیکټ هایټ زیاتې هغه مرابطه سره د جی ویلیو هغه کمیږي. ټیک شو ډیر سونس نو ځکه موږ وایو چې جی چې کوم دی دا څه کوي جی چینج with altitude صحیح ده کنه الټیټیوډ سره سره د جی ویلیو څه کیږي هغه چینج کیږي. ټیک شو ډیر سونس تاسو ته دا سیم لیکل هي چې موږ سره جیم کانستنټ دی کنه او ماس اف ارث موږ سره کانستنټ دی صحیح ده نو دا دوه کانستنټ شو نو دلته به تاسو لیکئ چې جی از ایکوال ټو constant divided by re plus h whole square ټیک شو او چې کله مون کانستنټ خطونه سره لګو پروپورشنټی لګو تاسو سره شي 1 divided by re plus h whole square مطلب دا چې g inversely proportional to height او radius مطلب دا چې radius او height دا د دوه سره د دوه کمبینیشن دوه چې جمع کوم چې دا څومره زیات راځي نو هغه مربوطه سره د g ویلیو هغه کمیږي چونکه ارث radius هم سره شي د سیم دی نو مون سره د سو ډیپند په څه باندې کوي په height باندې څونه چې ارث سرفیس نه ته برازي هغه مربوطه سره سګيږي د جی ویلیو با کمیږي او چې څونه ته د ارث سرفیس ته واپس راځي د ارث سرفیس ته نږدې راځي نو د جی ویلیو بتا سره هغه واپس زیاتیږي. ټیک شو رسونس او چې کله ته د ارث سرفیس ته ورسي بالکل په دې پوینټ باندې دا سره د جی ویلیو وی 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير. دلته نو ته دا خبره پته لګي چې موږ ته دا پته را چې د ارث چې کوم شیپ دی دا موږ سره مکمل ګول نه دی د ارث شیپ موږ سره داسې دی ټیک شو داسې دی نو اوس ګوره دا چې کوم دی دا د ارث څه شي دی پول دی خا دی ته وی نارث پول صحیح ده او دا موږ سره دی ساوث پول ټیک شو او دی ته وی ایکویټر ښا رګه تاسو په بل مارکر باندې ډرا کوم دیتا سوی دیتا وی ایکویټر. نو اوس ګوره موږ سره په دې کې چې کوم دی یو سوال هم راځي چې تاسو سره د ارث په پول باندې چې کوم دی د جی ویلیو زیاته وي او چې کوم تاسو ایکویټر دی په دې باندې د جی ویلیو کم وي ولی نو کته ګوري نو د ارث چې کوم پول دی نو ګوره د سنټر نه والا دا ډیسټنس کو ګوري دا د ریډیوس دی ټیک شو نو دلته کې تاسو سره ار څه شی دی کم دی نو چې ار کم دی نو جی با زیات وي نو ځکه موږ سره په پول باندې د جی ویلیو هغه زیات را او که دلته ګوري نو په ایکویټر کې تاسو سره د سنټر نه والا ایکویټر پورې دا ډیسټنس زیات دی نو مطلب چې ریډیوس دلته کې زیات دی نو چې ریډیوس زیات دی د جی ویلیو با کم وي. مطلب تاسو ځان سره یو ام سی کیو زموږ لیکي یا کوېسچن هم په راتلی شي چې جی از greater at pole and less at equator. ټیک شو ډیر سټوډنټس نو ګوره دا موږ سره ګریویټیشنل اکسلریشن او د هغه ویلیو چې کوم دی سوا 9.8 هغه موږ ډیرایو هم کا چې د هغه ویلیو څنګه ډیرایو کیږي د کم ځای نه ډیرایو کیږي دینه علاوه چې کوم دی موږ دلته یو دوه پوینټ امپورټنت پوینټس هم ډیسکس کو چې د کم ګریویټیشنل فیلډ سترنث یا ګریویټیشنل اکسلریشن دي دوه د جی نه ډینو کو د ارث د سرفیس د په د دوه نومریکل ویلیو هم سیم دي نو آیا دا دوه یو سيزونه دي که یو سيزونه نه دي نو هغه وجه هم بیان کی چې دا دوه یو سيزونه نه دي. ټیک شو ډیر سټوډنټس هم دلته کې تاسو ته یو بل خبره کوم دینه مخکې لیکچر کې تاسو ما ویلی هم چې مونږ به دینه پس د جی ویلیو فایند کوو تاسو ما چې تیر لیکچر کې کوم خبره کړو چې جی ویلیو فایند کوو او البته مونږ دا ګورو چې ګوره جی تاسو سره انورسلی پروپورشنل دی هایټ ته نو چې جی تاسو سره هایټ سره زیاتولو سره کمیږي نو ګوره مونږ ویلیو البته کې چې تاسو سره په ویټ کې هم چینج راځي او چونکی ویټ هم سره شي ویټ مونږ سره برابر دی د ام جی ټیک شو نو چې په جی کې هایټ سره سره جی کمیږي خو ظاهره خبره ده چې جی کمیږي خو ویټ هم کمیږي کنه ټیک شو او چې هایټ کمې دو سره جی واپس زیاتیږي نو ویټ هم زیاتیږي دا خبره مونږه دینه مخکې لیکچر کې هم کړې و. ټیک شو ډیر سټوډنټس نو امید ده چې ان شاء الله تاسو په دې باندې کمپلیټ پوه شئ د ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.